دا پکتیکا یو شمیر اوسیدونکي وایي په دې ولایت کې تاریخي سیمې د نړیدو له ګواښ سره مخ دي. د پکتیکا ولایت یو شمیر اوسیدونکي وایي چې په دغه ولایت کې ډیری تاریخي سیمې د نړیدو له ګواښ سره مخ دي او غوښتنه کوي چې د بیا رغولو لپاره باید اقدام وشي. بل لور ته حکومتي مسؤلین هم په دغه ولایت کې د تاریخي سیمو بیا رغونه مهمه بولي. د پکتیکا د مرکز خرن یو اوسیدونکي نور محمد پژواک ته وویل چې په مرکز او ولسوالیو کې تاریخي کلاګانې، زیارتونه او نور ځایونه د بارانونو او واورو له امله زیانمن شوي او د نړیدو له ګواښ سره مخ دي. دی وایي چې په مرکز خرنه کې د پتنې غونډۍ، د خیرکوټ تاریخي کلا او ځینې نور زیارتونه ډیر تخریب شوي دي. هغه زیاته کړه: تاریخي ځایونه رښتیا هم شته، ډېر تاریخي ځایونه دي، خو ړنګ دي، سره ویران دي، بارانونه پرې اوسي، څوک یې په کیسه کې نه وي، رنګونه یې سره خراب شوي دي، سره ړنګ شوي دي. ډېر تاریخي زیارتونه دي په پکتیکا کې، تاریخي ځایونه دي، خو متاسفانه چې ډېر خراب دي، لمر هم خراب کړي دي، اول نم خراب وي، توجه نه ده ورته سوې. حکومت دغه غوښتنه ده چې توجه ورته وکړي، ترمیم یې کړي او بیا یې روغ کړي او جوړ یې کړي، ځکه چې دا خو ډېر تاریخي ځایونه دي. ښه ښه زیارتونه شته، ښه ښه تاریخي کلاوې شته، خو خراب دي، وران دي. دغه راز د پکتیکا د سروبي ولسوالۍ اوسیدونکي محمد عالم پژواک ته وویل چې په دې ولسوالۍ کې هم تاریخي سیمې د نړیدو له ګواښ سره مخ دي او بیا رغونې ته جدي اړتیا لري. هغه د بېلګې په توګه وویل چې په دې ولسوالۍ کې د عمر فقیر زیارت تر څنګ نور تاریخي ځایونه هم دي چې د ویجاړېدو په حال کې دي. هغه وویل: دا چې جوړ شي باید همکاري وشي، ډېره ښه ده. شته زیارتونه، ښه ښه زیارتونه شته. په سروبي کې عمر فقیر یې بولي، ډېر ښه زیارت ده. دلته په سربزه کې د ماما ګړندا دا ښه زیارت ده، تاریخي ځایونه دي. یو باباجي صاحب یې بولي هلته د په ارګون کې ده، ښه ښه زیارتونه شته، خو چې جوړ شي باید ګټه لري. او دا دغه ولایت یو شمیر نور اوسیدونکو هم ورته څرګندونه وکړي او تاریخي سیمو پر بیا رغونې او ساتنې ټینګار وکړ. بل لور ته حکومتي مسولین هم په دغه ولایت کې د تاریخي سیمو بیا رغونه مهمه بولي. د پکتیکا د اطلاعاتو او کلتور رئیس محمد امین حذیفه پژواک ته وویل چې دا مهال د مرکز خرنې په ګډون په ټولو ولسوالیو کې 150 تاریخي سیمې او ځایونه له دوی سره ثبت دي. دی هم وایي چې د مرکز په ګډون په ځینو ولسوالیو کې تاریخي کلاګانې او زیارتونه شته چې بیا رغونې تجدیدي اړتیا لري. که څه هم چې وزارت ژمنه کړې خو تر اوسه عملي اقدام نه دی شوی. نوموړي وویل: په پکتیکا ولایت یو نیم سل تاریخي سیمې ثبت دي، او په دې چې تاریخي سیمې دي نورو ځینې سیمې لا پاتې دي وسالو ته، نو هغه انشاءالله کار روان دی چې هغه هم ثبت شي. او په پکتیکا کې چې تاریخي سیمې چې دي او ډېر اشد ضرورت چې لري، یو څه زیارتونه دي، او د ورګون اشرخ کلا ده، اشرخ کلا ده، او بل د خیرکوټ چې یوه تاریخي کلا ده، لیوه دغه زیارت او دلته په مرکز خرنه چې یو څو زیارتونه دي، او څه په ولسوالیو چې زیارتونه دي، دغه اشد ضرورت لري د ترمیمو. د عمارت په راتګ سره ټولې سیمې یو سل شل دانې ثبت شوې دي، په تېر وخت دېرش دانې ثبت شوې. د عمارت په راتګ سره یو سل شل دانې سیمې ثبت شوې، او نن انشاءالله نور کار هم روان ده. دا پکتیکا د اطلاعاتو او کلتور ریاست د مسولینو په وینا په دغه ولایت کې نورې تاریخي سیمې هم شته دي چې د ثبتولو لپاره تخنیکی ټیم کار کوي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.